عند زهر وجل ده پښتو ډرامو لړۍ د زهر وجل ورکسې کشه چې زه سره جوړ کوم او تاسو بیرته راته چټل وای صبرې خاله څنګه خوشینه خیرت خو به وي زه دې وبیرولم زړه مې وچه د دروازې نه بیرته ولاړسم تا به ولې بیروم لورې دغه چرګانو باندې نوکۍ خوشینه وم زه سره جوړ کوم او ته یې بیرته راته چټلوي نه مې خدای ډېر څه وي بالکل په زړه کې مې ځای نشته یو څه یې خرڅ کړه یا ولې به یې خرڅوم دا چې د خیره سره ټول په هګیو باندې راسي بیا یې نو مزه هلته وګوره چې پان پان پیسې درته کور ته راسي زما بیچارهګۍ خو هره ورځ دوه او درې چرګان کوم ظالم پټوي د چرګانو یې خلاصه کړم خدای دې دوی د ژوند نه خلاص کړي دا څوک دی چې ستا چرګان پټوي یوه ورځ ورته پټه سه او د چرګانو غل پیدا کړه دا ټول چرګان دې پرې تاوان که چې بیا داسې کار ونه کړي څنګه یې پرې تاوان کړم که سړی رسوا کړم بیا نو په یوه څپړه خه لس مخه خوږېږي او ډېر خلک به رانه خفه سي وی خورې داسې دې خفه سي چې هېڅ خوشحاله نه سي خلک ټوله ورځ زحمت باسي چې یوه چرګه لویه کړي او د هغې ثمر وخوري د چرګانو غل بیا راسي په مفته کې چرګه درنه یوسي څه وکړم هېڅ مې د لاسه نه کېږي په خوله ګونګۍ یم څه نسم ویلی که څه ووایم په لوی غم به ککړه سم ولې بیریږې هر څوک چې وي رسوایې که چې ټول کلی وپېژنې چې د چرګانو غل څوک دی که ووایم اول به ته رانه خفه سې بیا به د لور او بیا به د نور خپلوان زه دې په چرت کې واچولم ته خو به زما په چرګانو کوم بد ګمان نه کوې د دې خبرې نه خو دې همداسې معلومېږي یا داسې نه وایم خدای دې نور هم چرګان ډېر که د تا چرګانو ته مې سترګې نه دي نیولې زما یې ستا په چرګانو څه هر چا ته د خدای خپل مال شکي تا مخکې وویل که ووایم اول به ته خفه سي زه خو دې همدې خبرې په چرت کې واچولم او بیا بل څه وایې یا بل څه نه وایم همدونه یوه خبر مې تر خولې ووتله چې خفه نه سي صبرې ترور ته خو په ما ډېره ګرانه یې زه تا په ډېر څه نه خفه کوم جمیلې داسې خبرې کوې چې بالکل ما حیرانوې سمه خبره راته وکړه چې دا ستا چرګان به زما په چرګانو کې ګډ سوي نه وي یا که ګډ سوي ول ما خو درته ویل په ډاګه خبر مې درته کوله نو ته خو زما ترور یې خو یو څه خبره ستا جمیلې جانې زر څه ووایه چې څه خبره ده چې ته یې زما څخه پټوې ترورې که رښتیا راباندې ووایې زما لس دولس چرګان ستا زوی سدو پټ کړي زه د همدغې خبرې دپاره دلته راغلې وم وی خورې زه خو دې حیرانه کړم په سدو مې د خدای بوره او کبابه کې خو ګوره دا خبره چا درته کړې او که تا خپل په سترګو سدو لیدلی ما په خپلو ګناهګارو سترګو سدو ولیده چې زما چرګانې ونیول زه یې چې ولیدلم رانه وتښتېدله په هغه پوډرې مې د خدای بوره کې خدای دې ځواني مرګ کې ته ودرېږه که د دغه پوډرې مخه ونه نیول سي ډېر کارونه به د ده څخه سر ووهي د پوډر د څه کولو نه هره بدبختي منځته راځي یو پوډرې که د پوډرو پیسې پیدا نه کړي په هېڅ شي به ایله ونه کړي هر څه یې چې مخې ته راسي هغه کار به کوي او ځان ته به د پوډر پیسې پیدا کوي دا همدې دپاره مې څو ورځې مخکې د کوره وایستو چې یوه ورځې د پلار څپلۍ یو صدرۍ په زر افغانۍ خرڅ کړی و واسکټ یې د پیسو سره خرڅ کړی و په واسکټ کې یې پنځه زره افغانۍ هم وې په دې مې د خدای بوره کې خورې ترورې د دې پوډرې مخه ونیسئ که یې مخه ونه نیول سي قسم درته خورم چې سبا به یې لوی غم درته کور ته راوړی وي دا خو دې ښه خبره وکړه خو په سره کمې مخه ونیسم زما نه خو یې لاره ورکه کړې کاشکې چې دغه بلا خدای نه وای راکړی ته شکر مسلمانه ښځه یې او په دې هم پوهېږې چې د پوډرو څه کول ناروا دي وخت چې ناروا دي موږ باید ټول د دغه ناروا عمل مخه ونیسو کاشکې چې ستا غوندې په دې کلي کې یو دوه درې ښځې نورې پیدا سي او د دغه پوډریانو مخه ونیسي د سړیو نه خو پوره کېږي نه باید چې ښځې دا کار وکړي یاره صبرې ترور که یوازې په ما موسي زه زره یم چې د دغو پوډریانو مخه ونیسم که مړه هم سم خدای دې تا نه مړه کوي خدای دې همت درکړي چې دغه کار وکړي او موږ د دغه بدبختیو څخه خلاصه کړي ګوره ترورې دا څه غلا چې کېږي دا چرګان چې ورکېږي دا د مسجد نه چې چپلۍ یا بوټونه پټېږي دا ټول د پوډریانو کار دی
دا خود ډیره ښه خبره وکړه، خدای دې جنت درکړي. اسمه هم دغسې ښځې ډیرې خوښې دي. یا ترورې، ته باید اتمن د سدو مخه ونیسې، ځکه چې په دې پوډریانو د کورنۍ نوم هم بدیږي. د هغه هغه بل انډیوال متو نومیږي، ټول فساد په هغه کې دی. خیر، وروسته تر دې به یې زه خوښه سم. اول خو یې پوډر څکول، اوس هغه د غلاوې هم کوي. اوو، که د پوډرو پیسې ور ونه رسېږي، سبا بیې قتل هم کوي. بیا نو راسه پوره یې کړه. صابر ترور، زه د تاسې لپاره وایم چې د زوی مخه دې ونیسې، کنې په غټه بلا به دې واړوي. حق خبره دې وکړه خورې، چې د پوډرو د څکولو نه ډېر زیات غم پیدا کېږي، حتی قتل. زه دا خبره درسره منم خورې، یا به یې د پولیسو په لاس ورکړم او یا به یې په دې خپل کور کې بندي کړم. بله چاره نشته. نن چې زما چرګان پټ کړل، سبا د بل چا چرګان پټوي، بله ورځ به د چا ماشومان پټوي. ما خو مخکې هم درته وویل چې پوډریانو ته چې د پوډرو پیسې ور ونه رسېږي، ډېر کارونه به درته وکړي. لورې، زما ډېر چرګان دي. هر څومره چرګان دي چې ورک شوي وي، تاوان یې پر ما. زه ځم چې د اکا زوی مې پولیس دی، هغه ته وایم چې راسي او لاس نیولی یې بوزي. دا ډېر ښه کار دی. موږ باید د کلي ټول پوډریان حکومت ته په ګوتو ورکړو، تر څو خپل کلی د بدو عملو څخه خلاص کړو. که دغه پوډریان او د پوډرو قاچاقبران زموږ د کلي څخه ورک شي، نه به دلته قتل وي او نه به د ماشومانو او د چرګانو غلا وي.